د لوی او بخونکي رب په سپېڅلي نامه د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګرانو او محترمو کتونکو هیله مند یو چې تاسو به ټول روغ جوړ او د صحت په جامو به سره سمبال وئ. د امر بالمعروف او نهي عن المنکر خپرونه پیل شوه. په دې خپرونه کې زه نجیب الله صافی سره له خپلو همکارانو ستاسې په درانه چوپړ کې یم. انشاءالله چې درنو کتونکو په دې خپرونه کې به د اسلام له نظره پر اسلامي اخلاقو باندې بحث او خبرې اترې کوو. حدیث شریف کې راغلی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په تحقق سره زه رالیږل شوی یم چې تاسو ته د اخلاقو مکارم تکمیل کړم. اخلاق هغه څه چې د انسان خوی او رفتارو څخه بحث کوي. د اسلام په مبارک مبین دین کې اخلاق د لوی اهمیت او ارزښت او منزلت درلودونکي دي. اسلام انسانانو ته اخلاقو ته ځانګړې توجه کړې ده، البته د انسانانو لپاره. نو په همدې موضوع به انشاءالله چې دا چې اخلاق څه ته وایي، د اخلاقو فضیلت څه دی، په دې او دې ته ورته نور مهمو پوښتنو به انشاءالله بحث او خبرې اترې کوو او د اسلام له نظره به اسلامي اخلاق تاسو ته تشریح کوو. جناب مفتي صاحب را سره خپرونه کې دی. مفتي صاحب ستړی مشئ، خپرونې ته ښه راغلاست. مننه، خیر اوسئ، سلامت اوسئ. ډېره مننه محترم مفتي صاحب چې یو ځل مو بیا وخت راکړ او خپرونې ته حاضر شولئ. راځئ محترم مفتي صاحب چې نن پیل له دې ځای څخه وکړو چې اخلاق په لغت او اصطلاح کې څه ته وایي، ترڅنګ یې خپل اخلاق څه شی دي. بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى فيه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإنك لعلى خلق عظيم. وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم كما أحسنت خلقي فحسن خلقي، الحديث كما قال عليه الصلاة والسلام. نخست از همه جناب صافی صاحب به شما و برای همکاران عزیز شما و همچنان برای بیننده های محترم خود سلام خاصی که سنت نبوی صلی الله علیه و سلم است تقدیم می دارم به عنوان السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. و علیکم السلام. بعد از تقدیم سلام، درباره اخلاق واقعیت که اخلاق یک چیزی است که برای انسان روح او جسم میدمه. اگر اخلاق برای یک انسان و به شان یک انسان و همچنان در مفکوری یک انسان موجود نباشه، گویا که او انسان از انسانیت هم بیرونتر خواهد باشه. بنا به این سوال شما در اینجا بود که اخلاق چرا گفته میشه. قاضی عیاض رحمه الله تعالی عنه درباره اخلاق خیلی یک تعریف جامع کرده و او میفرماید اخلاق حسنه او را گفته میشه که در مقابل هر کار بد، در مقابل هر انسان متکبر، در مقابل هر سخنان یک انسان متکبر، در مقابل رفتارهای هر انسان و دیگرگون مردمهایی که اونها از اخلاق کمزور هستند، برای از اینها از صبر و استقامت کار گرفته شود و در مقابل اونها شفقت، مهربانی نشان داده شود و همچنان امرای اونها کرداری بکنه که او با تو جلب شه. چرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید، میگه تو او قدر مال و فراوان نداری، او قدر امکانات نداری، او قدر زدیچی نداری که تو همه مردم به دادن، به مال دادن و به گرایچه اونها را از خود بگردانی. این بالکل محال است، ممکن نیست.
البته یگانه تو میتونی که قلب مردم با خود جلب کنی او به اخلاق حسنه و به رفتار نیک رفتاری و به شفقت نشان دادن و به احترام نشان دادن تو میباشه. بله. بنابراین میایم در اینجا که آیا اخلاق یک چیز فطری هست و یا چیزی است که به دست میآید؟ دقیقا دا ډیره مهمه پوښتنه او موضوع هم ده. یعنی اخلاق یک چیز فطری هست و یا ای که ای به دست میآید؟ بله. قاضی عیاض رحمه الله مختلف علمای کرام توجیهات کردن. البته قاضی عیاض رحمه الله خیلی توجیه پر مفهوم کرده و او جناب رحمه الله تعالی میفرماید اخلاق حسنه یک چیزی است که بعضی اوقات در وجود یک انسان به طور فطرت مانند ای که به جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم داده شده بود، همچنان بر یک انسان به فطری برش داده میشه و بعضی اوقات چنان میشه که بعضی انسان ها خوی و خصلتشان یک کم بدرفتار و بدکردار میباشه و اونها در جاهای سکونت میکرده میباشند که اونها در جای اخلاق، جای او ادب و احترام نمیباشه و بالعکس یک جایی آمدن و بعض مردم هایی که با اخلاق و با دیانت و با ادب دیدن از اینها چی میگیرن؟ بر میگیرن و برشان نشان داده میشه که این چیز بر رفتار نیک است. و اخلاق بعضی اوقات بر انسان جذب و جسم میشه. بله. از این خاطر دیگه علمای کرام هم تعریفات اخلاق خیلی به شیوه زیاد کردن. خو از همه کرده تعریفاتی که ما میکنیم تعریفی و انک لعلی خلق عظیم که آیت قرآن عظیم شان است در وصف جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گفته شده. از این کرده دیگه تعریف بزرگ و تعریف عالی دیگه نیست. صحیح. چرا که اگر اخلاق فرض میکنیم اگر اخلاق در وجود یک انسان فایده‌مند و ارزشمند و همچنان چیزی بزرگ نمی بود، به محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم به کاف ضمیر مخاطب این نمیشد که تو انک لعلی خلق عظیم هستی، تو دارای اخلاق بزرگ و دارای چه این روان کرده شدی و رفت آمده ای. این به این نمیشد. از این خاطر از جناب صافی محترم اخلاق در وجود انسان چه قسمی که بدن انسان در آب ضرورت داره، چه قسمی که روح انسان و جسم انسان در هوا ضرورت داره، چه قسمی که معده انسان و وجود انسان در غذا ضرورت داره، همچنان بدن انسان، همه وجود انسان، حتی روح انسان به اخلاق حسنه ضرورت داره. باید ما در هر کار خود از از کارهای چه بگیریم گویا که یک انسان در روی یک انسان یک چیزی تیز میگه، یک چیزی چی میگه، ما از صبر و حوصله و شفقت و احترام خود کار بگیریم. این را گفته میشه اخلاق. سیده ډیره مننه مفتي صاحب محترم. دا چې د اخلاقو تعریف تاسې وکړ، اوس یو انسان باید څه ډول اخلاق ولري؟ کوم ډول اخلاق د انسان لپاره زیبنده دي که دا راته ووایي؟ تشکر جناب صافی صاحب محترم. ما قبلا هم عرض کردیم براتون که انسان همیشه باید از صبر و شکوفایی استفاده بکنه. چون که رسول مبارک صلی الله علیه و سلم از اصحاب رضوان الله تعالی علیهم اجمعین سوال میکنه و برشان میفرماید، میگه آیا شما میفهمین پهلوان کی هست؟ و جناب اصحاب رضوان هم اجمعین اونا عرض میکنن یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، پهلوان او کسی است که وقتی که درگیر میشی، وقتی که در امر یک کسی درگیر میشی او را بلند میکنی در زمین میزنی، پهلوان همیشه گفته میشه. جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم تبسم میکنه و میفرماید نه خیر، پهلوان او کسی است که او در مقابل قهر و غضب خود کنترل میکنه و او چی میکنه و میشنه، او را پهلوان گفته میشه. از این هست که علمای کرام توجیه میکنن در زیر از حدیث مبارک وقتی که یک انسان است، انسان فطرتاً حتما هم برش غضب داده شده، قهر داده شده، هم برش سکونت داده شده، هم برش اطمینان داده شده، هم برش قراری داده شده، هر چیز بر یک انسان داده شده. بله. در بعضی اوقات انسان خیلی
به شیوه بلند قهر میشه. در بعضی اوقات چنان می باشه که او از خود پل جور میکنه و مردم در بالایش گذر میکنن. این قانون انسانیت است، چون که انسان از همچو خاکهای سخت و نرم و از خاکی که او مثلا دیچش سخت بوده از او پیدا است. بله. از این خاطر علمای کرام توجیهات دارند در زیر از حدیث مبارک که وقتی که یک انسان قهر میشه، اگر استاد است بشینه، صحیح. اگر نشسته هست به پهلو بیفته، اگر به پهلو هست بشینه، اگر نشسته هست استاد شوه، اگر پیچه هست آب بنوشه. و این میتونه که همراه مردم برخورد نیک و همراه مردم خوی خلق و همراه مردم اخلاق حسنه جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم در بدن خود پیاده بگردونه. ډیره مننه محترم مفتي صاحب. دا چې د اخلاق فضیلت څه دی په دې به هم بحث کوو، خو تر لنډې د مې وروسته انشاءالله چې دا موضوع هم څیړو. درنو کتونکو د خپرونې په دې برخه کې لنډه د ماخلو له د مې وروسته مو ملتیا وکړئ. بیا هم ښه راغلاست ډیرو درنو قدرمندو کتونکو. ډیر مننه جناب محترم مفتي صاحب. وړاندې مو هم بحث وکړ د اخلاق پر تعریف باندې، د چې یو انسان باید څه ډول اخلاق ولري، پر دې باندې خو وغږېدو. اوس دا چې د اخلاقو فضیلت څه دی، پر دې باندې که د اسلام او د شریعت له نظره بحث او خبرې اترې وکړو دا به ډېره ښه وي. جناب صاحب محترم، د اخلاقو په فضیلت باندې خو دومره آیتونه دومره حدیث وارد دي بله چې موږ ټول نشو ویلی. صحیح ده. مش نمونې خروار صاحب تاسو ته وړاندې کوم، مهرباني صاحب د کسانو ته خپل لیدونکو ته هم دغه خبره به وکړو چې الله تعالی ول ما ته په دې احادیثو چې موږ وایو په دې باندې موږ ته توفیق راکړي او بعد ټولو ته. ګوره اخلاق داسې یو نمونه شی دی چې رسول مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي د میدان محشر کې چې کله د تله او ترازو د الله جل جلاله هغه عدالت تله ځوړندېږي، بله د ټولو نه درنده شی چې په هغه تله باندې اچول کېږي هغه د اخلاق دی. دقیقا د ټولو نه درنه شی هغه چې په دې تله کې تله کېږي هغه اخلاق دی. چې یو انسان صحیح اخلاق ولري په دنیا کې خپل خاندانو سره، خپل خپلوانو سره، خپل کلی او قرابت سره، خپل همسایه سره، خپل مثلا د نور خلق سره، خپل مثلا د دفتر کارو سره او نور هر څه چې وي، حکومتداري وي، هر څه چې وي، او دغه اخلاق حسنه دې ته دومره دغه کېږي چې د دې تله او د دې مضبوطوالی هر څه برابرېږي. همداشان رسول الله صلی الله علیه وسلم دیگه حدیث مبارکه می فرماید، میگه سبب دخول جنت بر یک انسان که واگدار 100% میشه و از اخلاق حسنه یک انسان است. چرا؟ علتش محدثین کرام نوشته میکنن و او ای است که اگر یک انسان اخلاق نیک داشته باشه، فرض کنیم یک انسان اخلاق نیک از رفتارهای نیک استفاده کرد، از او گناه بد صادر نمیشه. بله. از او دزدی نمیشه، از او دروغگویی نمیشه، از او نعوذ بالله زناکاری نمیشه، از او نعوذ بالله لواطت کاری نمیشه، از او نعوذ بالله یک همسایه را ضرر رساند نمیتونه، از او مثلا دو دشناب نمیشه، از او هر چی که ما بگوییم از او نمیشه. وقتی که یک انسان میخواد که چه خدای امی سرچشمه همه گناه و سرچشمه همه ثواب کی است، او اخلاق حسنه یک انسان میشه. از این خاطر است جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم در دیگه احادیث مبارکه درباره حسن خلق میفرماید که شما درباره مردمایی که اونها امر بالمعروف نهی عن المنکر میکنن و اونها مردم به طرف نیکی دعوت میتن و اونها مردم از شوقش به طرف یک چیز نیک میگردانن، نباید درباره اونها شما سخن بد بگوین و بلکه امرای اونها شما چیکار بکنین؟ به حسن خلق و به وجهی بازات و به پیشانی باز امرای اونها چک بکنین، شما روی بروی بشین. از این خاطر از جناب صاحب محترم عادی ترین اخلاق بر یک انسان او چی هست که امرای یک برادر خود تنها اخلاق نمیگه که تو سلامت،
بله. یا بسیار به شیوه دیگرگون و یا همراهش بسیار نه، بلکه اخلاق آسان طریقه داره. همراه یک برادر چی کردی؟ ملاقات شدی، با پیشانی باز خود ملاقات شو، با یک مواجهه تبسم آویز همراهش ملاقات بکو و با یک شیوه نیک همراهش رفتار بکو و همراه او چنان سخنا و چنان چی بگو که قلب او شکسته نشود. چرا که شاعر میگه قلب دست آور که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. ای 1000 بار در کعبه میری، 1000 بار پولت مصرف میکنی، 1000 بار به طرف مثلا سفر قطعه من العذاب. پیامبر علیه السلام گفته در سفر مثلا از افغانستان تا بوجه خیلی سفر طولانی و پرخطر است و خودت در اونجا میندازی، مگر یگانه یک چیز برای تو از همه مهم است که او چی بکنی؟ یک دل یک انسان به محبت و آمیز خود و به شوق اشتیاقش و همچنان به یک شیوه خوب او را به دست بیاری. مطلب ما در اینجا این نیست، خدا نخواسته بعض مردمای ما ایره چی نگیرند با خود که بعضی جوانان میگن عشق عاشقی هم چی است؟ محبت است و او قلب در دست آوردن است. نه خیر، بلکه مطلب ما اون نیست، بلکه او حرام است. کسی که با یک شیوه بدکاری این کارا را میکنه او کار نیست، او دیگه مسئله بحث جداگانه هست. البته در اینجا سخن میزنیم که وقتی که خداوند جل جلاله برای من تو میفرما الا بقلب سلیم، به قلب سلیم خداوند جل جلاله در میدان محشر دوست داره. قلب سلیم در صورت شده میتونه که یک انسان شیوهش و رفتارش همراه یک برادر و خواهر خود، همراه خاندان خود، اولین همراه خاندان خود جور بکنه. چرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرما، میگه بهترین کار و بهترین صدقه، بهترین اخلاق، بهترین رفتار همه بدنوی است که شما امروی خاندان خود اول شما رفتار خوب بکنین. و اگر ما که را آمدیم به خاطر از این آمدیم که امروی از شما کرده بهترتر در خاندان خود چی میکنم؟ همکاری میکنم. بعض دوستای ما در خانه خود مثلا کارایی میکنن که او را به خود افتخار میدانند. مثلا ما میگه ما بالکل یک گیلاس آب هم پر نمیکنم، یک گیلاس چای هم پر نمیکنم. اون را میگم برای دیگر میتونم که شما چه بکنین، مگر این افتخار به خود میآموزه. حال ای است که جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که من تو سیرت او جناب ببینیم و دو که چه بکنیم، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم در خاندان خود همیشه در هر کارشان، در آشپزی، در خانه جارو کردن، در دیگه اشیاء خانه، هم حکومت داری سیاست خود پیش می برد و همچنان در خانه ازواج مطهراتی که در 9 یا 11 ازواج مطهرات بودن با اونها چنان رفتار میکرد. همه ایشان چی بودن؟ از پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم خوشحال بودن. وقتی که وقت پیدا میکرد خانم جارو میکرد، وقتی که وقت پیدا میکرد دیگ آشپزی هم میکرد، وقتی که وقت پیدا میکرد دسترخوان هم هموار میکرد. این را میگفتم میشه یک اخلاق، نمونه اخلاقی. از این خاطر بعضی دوستای ما در این گفتار و در این کرداری که امر بالمعروف میشه و از نواهی منع میشه، بعضی مردمای ما در اینجا از در تحقیر و در حقارت بعض دوستای ما را و بعض داعیین ما را قرار میدن و گپ‌های بیهوده. این از بدترین بد اخلاقی یک انسان شده میتونه. جناب صاحب محترم، از خاطر از ما برای دوستای خود همیشه توصیه میکنیم که وقت در حدیث جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم همیشه باید ما پابند باشیم. چرا؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرما و امرای علما، همراه داعیین، همراه اوامر امر بالمعروف کردن، امرای اوامر نواهی امر بالمعروف کردن، امرای اونها شما چنان رفتار داشته باشند که او خودش همراهش یک گلاس آب دادن هم ثواب است و همراهش نشستن هم ثواب است و همراهش خیست و برخاست هم ثواب است. حتی چبلقش بوتش برابر کردن هم ثواب است و همراه اون نان خوردن در یک ظرف و در یک کاسه نان غذا تناول کردن هم ثواب است. و مانده بود که ما از اخلاق خود مطلب ما در اینجا هست که اخلاق خود ما باید اول در خاندان خود و بعدش در بیرون در همسایه خود او خویش و خویشاوند خود و همچنان برای مردم خود نشان بدیم و این یک سبب جور میشه که خاندان ما از ما رضایتمندی نشان میدن و این یک سبب میشه در حکومت داری و در چوکیداری به این سبب جور میشه که
طول حکومت داری را و طول ایچی را بیشتر میکنه. چرا؟ وقتی که بزرگای ما میفرماند اونها مانند صلاح الدین ایوبی رحمهم الله و با مانند غزنوی رحمهم الله و با مانند دیگه بزرگای ما اونها میفرماند، میگن شما اگر میخواین که حکومتتان پایدار باشه و همیشه باشه، شما باید قلب مردم به اخلاق حسنه خود با دست بیارین و همراه مردم رفتار نیک بکنین و همراه مردم کردار نیک بکنین. از این خاطر است ما برای حکومت دارای خود، برای مردم خود، برای عادی‌ترین از کارمند حکومت اسلامی امروز که الحمدلله قائم است، برای همهشان دی توصیه ما هست که اونها باید رفتار خدا مانند رفتار جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و رفتار خدا مانند رفتار عساکر جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم که ما هم عسکری او هستم و او صحابی هم عسکری او جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم هست و برای دایعین خود ایره چی میکنیم که دعوت خدا به مطابق دعوت جناب محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بگردادن. ان شاء الله العزیز هیچ وقت ما ناکام نمیشیم. ډیره مننه محترم مفتي صاحب چې تاسو وخت راکړو، د اخلاقو له نظره مو پر اسلام بحث وکړ. ډیره مننه کوم. ان شاء الله چې په راتلونکي خپرونه کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اخلاق پر مبارک باندې بحث او خبرې اترې کوو، ترڅنګ د صحابه کرامو پر اخلاق باندې بحث او خبرې اترې کوو. هیله مند یو چې درانه کتونکي را سره راتلونکي خپرونه هم وګوري. له تاسو ډیره مننه مفتي صاحب چې خپرونې ته راغلئ. تشکر از شما همچنان جناب صافی صاحب محترم، خداوند شما را مهاجر بده که در این برنامه هایتان ان شاء الله العزیز اول برای خود ما انشاءالله استفاده زیاد میشه و بعد به بیننده های عزیز ما خداوند استفاده نصیب همه ما بگردانه. و آخر دعوانا الحمدلله. ډیره مننه کوم. سلامت اوسئ. درنو کتونکو له تاسو هم ډیره زیاته مننه کوو چې خپرونه مو تر پای شوبو پورې وکتله. انشاءالله لکه څنګه چې مو مخکې یادونه وکړه، په راتلونکي خپرونه کې هم پر اسلامي اخلاقو باندې بحث کوو او تاسو را سره خپرونه تر پای شوبو پورې وګورئ. در بیا چې ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږو، په مهربان رب مو سپارو، پاک الله مو مل شه.